خیر آلے ملگر و یاران ہندوستانو زے میں استاو سرور استاو سو دوست سادہ گل جی یوزلی بیا د استاو سو پدرند خدمت کے حاضر مجی دبئی نا نیخ پانے گا د استاو سو پو خدمت کے سرد پروگرام مرحبا بکو یہ رکھو ایک نمبر پروگرام کی استاو سو رور چکم دے سرد یو نوی انداز حاضر دی جی تاسو کې زمونږ ډېر ملګرو ما ته ویلي وو چې یاره ستا ټوپۍ څه شوه زما ټوپۍ به ما نه چېرته ځي دا ټوپۍ زه چا ته نه ورکوم دا ټوپۍ به همیش ما سره وي او زه به ځان سره ګرځوم او تاسو دپاره په پروګرامونو کښې اچوم که نه یار چې په پروګرام کښې ما سره ټوپۍ نه وي بیا به زه څه کوم تاسو خو ما ته سرتوری ځان ښه نه ښکاري نو وایي ټوپۍ تا سره ډېره مزه کوي او چا راته چې د واسکټ سره ډېره مزه کوي او سپلای چې کومې دي سپلای تاسو ته زه وښیم ډېرې مزدارې سپلای دي دا چې کوم دي که نه دې دا چې چل دي که نه چې دا ما ډېر په فرمایش باندې دغه سپلای ځان ته جوړې کړې دي او دا دونه په اسانه باندې په مارکیټ کښې نه ملاوېږي او ستا شرور چې کوم دی ایک نمبر دی سټایلش دی ځکه داسې چپلی اچوي کو نو یار مونږ سره ټلیفون کال دی جی السلام علیکم الو السلام علیکم وعلیکم السلام خو وایز دی ډېر ورور یې انجینیر صاحب ساده ګل سے بات کرمائے نا او پخیر پخیر جنی جو بھائی وعلیکم السلام وعلیکم السلام کیسے ہیں آپ السلام علیکم کیسے ہیں آپ منگ سر بل کال دی جی السلام علیکم الو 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 السلام علیکم کون بل چا نہیں نہیں صحیح ملا اسے یا لکا ټلی فون دې صحیح ملاو شوی دی څنګه یې ښه یې طبیعت ته ښه دی یو د بل چا سره دغه شی دی ملاو شوی دی کو هلو ساده ګله قربانو وعلیکم السلام څنګه یې ښه یې طبیعت ته ښه دی یو ساده ګله ښه یاره زه خو ایک نمبر یم ایک نمبر مست صحیح ملاو دی بالکل صحیح ملاو دی کم دی ما سره خبرې وکړه د ټي وي ته توجه لږه کمه که ماته لږه زیاته کړه سی ښه یمه ته ښه یې طبیعت دې ښه دی کاڼي لټوم په بډو پاڼې لټوم السلام علیکم خیر دی جی تاسو ښه یې طبیعت ښه دی واړه م ښه دی جی الحمدلله ستاسو واړه ښه دي هلکان م ښه دي جی الحمدلله او جی ښه دي جی ټول ښه دي جی ستاسو دعا ده جی تاسو ښه یې پروګرام ایک نمبر روان دی ای پروگرام ایک نمبر جامع ایک نمبر دی جامع ایک نمبر دی کنا پروگرام کل روانی مرگی تو ناستی ملگری خدی طول خدی سور کی دی ملگری ناستی ہو او دیر ملگری ورد ناستی خا دیر ملگری ورد ناستی خا او او بیر کی دی تاسو کی ہے ایسا خیئے مجی تاسو خیئے او زلم او زہرہ کم بادا اللہ دی خلرہ اللہ دی عباد او سی امین امین او امین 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 مرګري ټول سلامونه وایي نومونه تا لمه والی جي نومونه والی یم خان الله خانګيري ښه جي ښه بابر خانګيري ښه جي ښه مثل خانګيري ښه جي او شیرعالم خانګيري ښه جي ښه سیانا خانګيري ماشاءالله جانزیب خانګيري مزمل خانګيري عمران خان خانګيري عمران خان پکښې نشته بلال خانګيري زبیر خانګيري عزیر خانګيري عثمان خانګيري ښه دا ټول ستا پروګرام ته ناست یو ښه په خوشحالۍ باندې ناست یو شنې چای بند دي ماشاءالله ټول خانجیان ورته ناست دي ماشاءالله دا لا دې ټول ښه لري او زمونږ پروګرام چې کوم دی خو ښه یې دې دپاره مننه دي
مسره بل کال دی جی السلام علیکم وعلیکم سلام خانجی څنګه خیر دی جی تاسو خیر طبیعت خری خیر دی شکر الحمدلله تاسو خیر برابر یار زه خونن داسې مکنا چې بیخی په یک نمبر کې يم زه شکر دی چې خیر یم خنا چې خبر برابر يم ډیر خیر يم اه شکر دی بس موږ هم ناس یو بس تورابل دوا سلام وای قاری عبدالله ری را سره ها او بل دغه بل مر سره یو ملګری ناشته خو هغه چې کوم دي ما په خیال چې نوم ور نه ایر شو یا ټلیفون کړ شو په مینس کې دا پکې راځي خو سټایل چې کوم دي هغه ما ته پته ده لکه ډیر ظالم سټایل دی کنه او خلک ځکه ډیر صفت کوي چې موږ نه دی ټول موږ سره کال دی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ څنګه ستا ګل او را هي برابرې بچان دي خدي او الحمدلله که خدای کوي خدای برا لډیر بچی راکی ان شاء الله ماشاءالله ماشاءالله نن خو ډوم را پک نمبر خستا خريګي او بس دوم دا ساتلې دې مزاکي اه دا د کټ پر صادواله دي دا چر دا کومه سپلې دي ما نه خپل هېری دي خو مزه کوي کنه او بس ما سره ملګری دي یو سمیولا نه میږي خجی خان او یو ممتاز نه میږي ممتاز نه میږي خجی خان ایوا ماشاءالله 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 زما زما سټایل د ټولو خوخي کنه ماشاءالله وټ پک نمبر پک نمبر په زنده‌باد ایک نمبر نه چي واسکټ دا واسکټ واسکټ پټوله ته بای جوړه کړی دا ډیر مزه کی ولا کنه او دا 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 لا لا ټوپې ها دا ټوپې دې نه خو هغه ګول نشته پکې ګول نشته پکې ها کنه ګول نشته پکې ګول نه ډیر دی دا شتا سرور پخپل یو ګول لې ماشاءالله ماشاءالله دا خوشلې وړي خوشلې ځواني ماشاءالله ماشاءالله ډیر مننه جی ډیر ډیر مننه استاد پر جو دونه خيشته سندر وړاندې کوم موس کنه د جینه په आवाज او خيشته سندر وړاندې کا خيشته سندر د جینه په आवाज او زخم زګل خبرې کوم خانجه ګول بای ډیر مننه ډیر مننه خانجه ګول اوکي اوکي شکران شکران عفان عفان عفارین یا عفارین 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 څه پچ کله زما وشي کنه نو بیا په ما کې جذبه چې کم دی غنو راځي زه راو چې دشي زه ورته اوس نور زیات سور کې شوم او نور ورته را تازه شوم داسې په تونه کوي دالی مانو السلام علیکم الو ټلیفون کړی شوی دی خیر دی او مون ترابل ټلیفون دی السلام علیکم وہ الحمدللہ ایک نمبر یہاں ایک نمبر تسرنگی ہے تو بیاد تشدائی ٹیلی فون بیا کر شوی دی بیا پکی کر شو مزربل ٹیلی فون السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ قربان قربان ایک نمبر ایک نمبر خبر آ رہا نن خدا سے سم گڑے گڑے تو پی دی واس کٹتے ہر سمے تباہی والا چولی دی نن کنا سپلے دی مزیدار چولی دی سپلے ہو ڈیرا بنانا یار ڈیرا ڈیرا بنانا سٹائل دا سی دی کنا یار بس ما دا ته کړه ګړا مړه په کوا دا خو خو نه تاسو ځان ته برابر کا څه برابر کوم خو خو نه تاسو لګوا دا ډول سونه والا دا ډول سونه والا سازینه مې ته ټول برابر کړې دي اوس لک سوت کې بته ګوره دې کې ټول سازینه بلاګي نمبر په نمبر ا یو دا ته او خبره ولا ان جی دا ډریس مې دا کله کې جوړه ده چې مزدار باندې کم یو دا ډریس چې جوړ کې واسکټ او سپلې او ټوپې دا درزي په دکان کې
لا پکم پاکستان کې ده که په دوبه کې ده زه چې کوم ځای کې یو درځي را باندې خوله کې دوه بس زه شکل ته ګورم چې شکل را باندې خوله کې بیا بيزان له کپړې جوړوم ا بس خو دې سندر را دا و را و مزیدار خو دې مزیدار سندر در تعالی کوم بالکل صحیح ده ا خو اوس نه چې دا د مو کو غنه پاسو ورغون ته دما السلام علیکم یار نن خو ډیر خپل کپړې مپلې چولې دي نن خو ډیر خپل په پوزیشن کې یار ملک صاحب بس نن مزیدار ډرس کې کړې دې ډیر نن سبا زه په پوزیشن کې ګرځم ملک صاحب یار خبر اوره څه درګلې ما عمرې له پرون نه رسیدلې ما کنه زه په دوبه کې ملک صاحب او څه په دوبه کې ما ډېر څه پوښتنه وکړې د دوبه او د مدینه خوډیره فاصله ده کنه او اوس مې راته کور والا ټلیفون وکړ ویلې نن د پروګرام د پرب یقینو کې په منډه منډه مې ضرورت کولو کنه نه اخا جی خا خا یار ته یو کار وکړه قربان یو خدمت مې دې په تا باندې ها حکم حکم ملک صاحب یار څه کړې لږې کوم راغلې ده او ما پریدي نه اوای بای زما دا کار ختم کا او ننی چې په دې ډرس کې ولې دې نو خو لیونه کیږي دا ډرس زمانه دی جی دا زمانه دی جی دا زمانه دی پنځه روپۍ د سټاپ په کون کې در لګم چې دا نکاح واچې واده وکا ای دا خپه جاری ناس کدا دا جمی زما ټولی پری دی جی دا وګوره دا غریب سړی مدا نه نه هغه چې دا خواخی دیم را غلی دای دا استا دا خوی دیلی دا کنا او که نخ کاری کوری دیگم یه تمارا شوره یه تمارا شوره گورا اگر گورا خواست پختو که من خواهن وایو یه دا کرلی خورم را غلی دارا چکی نبیگی تا خبری وکا تا خبر وانا زمانه دین وسی تا خبری وکا آواز نرازی جی آواز مو السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ الو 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 السلام علیکم السلام علیکم السلام علیکم کریلا اخلی دا الو کریلی خوری تخی کریلا بیگم را اخلی دا او کریلا بیگم خلا الو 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 واورم واورم جی واورم واورم څنګه دا غواړی نکاح کایو ما غوونه کې دا شي څه مسله راغلی چې را ته ورودې نشي جی زما غوم ما ته یانې را اورلې ها ما ته یانې را اورې ها مې ته یانې را اورې هغه څه په څنګه ځاړي زه زه خو دې ځکه ته پناه غواړم زه څه جاړم ته ډیر خوښ شوې جو پنا غارم زه یو حکم نو یو حکم دا چې چل حکم ډېر الو ما ته نه راغلی ضرورا بنګ اوس په شیشانې کا چړوخه نه نه محمد حسین بھائی ته بخیر دې میسج ورکو کنه وای ملک صاحب کار وکو ها ملک صاحب له دې کوم ډېر خپه ده کنه یارا ملک صاحب مالک صاحب څه طریقه وکه مالک صاحب نه کیږي را نه یار طریقه دا نه کنه چې دا زمان و سې ته سرم خبرې وکړي کنه چې غاړي د جاري تا څه سپیت ته چې دا واسکټ ته وو وو کنه نو لا نور لې ونه شو چې نه نه واسکټ خو ما نه دی وخ کیږي واسکټ
کړلی به کم خور دې سره خبرې کوي ښا مالا یو خیشته لونگین راوڑا خودی ٹائم کی منگ لونگانو نی لونگین نا لونگین نا تختو نا لونگین نا خونه تختو او وعدن تختو لا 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 هر سران قطع دی هر سران قطع دی دیر میں او جڑل او چی سو کو او جوان نتیری کی جاسی اسلام علیکم السلام ورحمة الله وبركاته و سلام ما په څه نیمه سیافه بنا واڅر دی راولای دی یار اور دی بل کړی دی یار بډا خو ما چې کم دی ور خو نه دی ور په ما بل دی خو بس دا دی چې لکه کیسه چې کم دا غدا دی صحیح ته شي خو صحیح ده خبره دا چې دا ګول ورور دا تاسو چې تاسو واڅر دی دا یو دا اصل دا سلام صحیح دی صحیح کنا دی خو صحیح دی لا دا خو شته شو ورور شتال دا چې دی کنو نکنا داسی خوب جان خٹیٹ ساتو پا جان خو خبرا برا خرچا کاؤ یارو آو کنا نو آو کنا خو جب بے خرچو نا خو پیگ یوم نا یو کو ماں کنا تو دمرا خدا ایک کھولے پیدا کرے کا خیرچا نکے اون تو کھولے اخکارے یرا والا اشتا اشتر گے خکولی دی کاشم دے باسو او جا کنا خرچاو کے جا خو سیوائی کنا بیا خو چی خرچا پا جانو کچھ لگ جان سنگار کو کنا لگ جان سنگار کو بیا خو ستاسو ورور ته دوا پکار دا ورور راځي چې داسې ورور تیرې کوم نو بیا راته خلک داسې ګوري چې دا څوک دی ما درانه دوست ما خوږه ورور داسې خبره دا پروګرام وخت کم دی ځکه ټول یو ځان ته وخت دی نه ځای کوم ما تر دې وخت کې سلام نه دې دی او کامران نه دې تا ته سپېڅل سلامونه بیا وعليكم السلام ماشي له ډیرو خیر شوی ته غواړم ګل وته قوم دې د ګل مته دې خپل دواجان کې تاسو ته دې شپه دې په خیر ورځ دې په خیر سحر دې په خیر ماسپخین دې په خیر مازدیګر دې په خیر هر یو وخت په خیر وروره ماشاءالله ماشاءالله ډیره مننه ملک صاحب یو خبره درته کوم چې هر سوای تاسو سید خو اسندر در باندې څنګه ولګید دا به راته خامخا وای السلام علیکم وعلیکم السلام رحمت الله وبرکاته ګمبر ګل ګلې ساده ګلې په خیرونو پیر صاحب وعلیکم السلام په خیرونو په خیرونو په خیرونو ګل ته دې ګل سلام ورولې ګو ګل به ګل قبول کې کو به ګل دې تر ولګي ګلونه بم بیل ته در ولېګم او سلامونه به دم په ګلونو بدلو ما جی ډیره مننه جی الله ماشاءالله نن خو دې بلا باندې په بلا اورې دې ګلګا آشینګه ماشاءالله ډیر خسته ډیر خپل ښکار خو بس یو کمې دې پر په کول کې دا ګل چې دې نشته ما خو جی نمبر ایک نمبر دے دا ضرور دے ایک نمبر دے یا ملک سے پرنگ کرما کو کچھ دین او وی کرے لکھن نہ میں گورا دا ہو دیر دا خبر دا سا دا گل خود مر خوب انسان دے تو چ دین کرے لو تا کی دا ہو لو تا دا وے ما چ ز دون خوب انسان مر دا دون تریخ کرے لو لے کا وے جی نہ ملک سے تو بزوم چ پقلا رکھے میں کرے دی نہ دیو سا تا کرے لو خود دی بیا خود دا زندگی برباد شو برباد شو یری رے بندا نو می چ و برم را بانی سے چل کی گیا او او سو جی بس تار پار دا حکم و تم چ پقلا رکھے نو تے پدی بار کے بل س یہ کوئی جی مونگ نن مٹھائی راوڑی دا نن بدنی کا کوا ہاں او او جی نور رحمان جی سے دتا دوا سلام نی وی پر خرکی کے نستا پروگرام دیر پر مینا باندې ګوري کنه زما طرف نه وتا دوا سلام نی وی دیر پر
شوخ سر ګورستا پروګرام یو ډېر کولی پروګرام کې ډېر مننه جی ډېر مننه ها او در بر پښتنو ته زما ورته سفر ته رګولر کلران مت ویلا بای مرشد بای غلام حسین بای عالم شیر لالا محمد امین بای سبزلی بای او انور شاه بای او شکیق بای پشاور سره کلو کې ټول ته دوا سلامونه ا پروګرام ته راستي ښه پیر صاحب او زمرد لالا ته او سپدی سجې صاحب تاسو ټول ټیم ته اوجی وعلیکم السلام پیر صاحب د تاسو د ملګری ته زما لګ نورم صفاتو کوي جی ډیره مننه جی ډیره مننه جی ډیره مننه شپه مو په خیر کارلینا مو که خدای کوي اوس په خلاص شو پیر صاحب شته کنه آو ملک صاحب پیر صاحب به درته اوس ټلیفون کوي که څه به راته اسانه کړي څه دونه خوږ انسان شکره انسان ګوړه انسان او په ده کې راته کریلا السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته ساده ګل څنګه شی جوړه و الحمدلله شی شوره باریان ش جوړیان ته شی ته یاد ته شدای سلام ډیر ششکار دی یار مخه مخ تی وی تر راځه نه چې ډیر ښکار دی ز نمبر 1 ایک نمبر بیخی می ټایم ورنه کړو ز چې کلا پزان په یک امنا بیا وچته یک ام ایک نمبر السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بالکل خیریت آئے بالکل خیر خیریت آئے تو سو خیر خدا نہ غڑو تر شیے کور کی خیر خیریت آئے قرار قرار دم نہ ما سخ صدا گل سخ خندور پروگرام کرے یارا ایک نمبر کیم کھنا پہ ایک نمبر کی چلے گم برابر ارزی بل ٹال دی فون دے کان دا لا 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 پانے لٹم پبڑو پانے لٹم السلام علیکم خی جوڑی ہے طبیعت مزاج دخلا لیبن گٹ شو لیبن گٹ شو چدا والی گٹ شو السلام علیکم السلام علیکم ایوان ایوان ایک نمبر کرے گا خدا ساز ماسر لیک گڈیا دا سب فن کوي دا خو خوان دا خو په یو ټول خوان دی او تا ته گڈی دل خوان در کوي تا دا ګلا خلیق دا گڈیا دا مګی دا لیک سم برابر کار سره خو خوان دا ور گڈیا دا مزا کوي کنا استاد ورور سٹایل استاد ورور گڈی دل او هر څه یک نمبر دی تا دا ګورا دا سپلای دې په خوتا چول یار څه خوندوار سپلای دې یار سیر کړو لا سپلای چې کومې دي دام ډیر په مینه باندې جوړې کړې دي یارو اوسم خوان کای څه چل ربا دی و نه شي یارو دونه سي پتونې راکوي تاسو قسم دې یارو چې زما باندې څه چلو نه شي السلام علیکم
خیر دی جی تاسو خی طبیعت خدی ها آواز روشو جی خا آواز لګون دی مسله دا سندره در باندې وورما خیر علی جی یو ځل بیا تاسو ټول ته ویلکم هر کله ایک نمبر د تاسو ورور یو ځل بیا جی ایک نمبر پروګرام سره راغلی دی جی اسی تاسو وای ما سر نه تر خپل پر یو ګورې چې لکه تاسو ورور په دو وخت کې سوا تا کول پکار دی لکه پا دو مر که پا دزوانه که لکه ما تسو کول پکار دی ذهن کار نکی سوچ دیر گهرا سوچ دی کول غاڑا ما چی ٹول ٹول خلقو لکه هر سسا حولت ورکم او ذهن کی یو بل سوچ هم دی زما چې یو شی چې کوم دی چې هغه ما دې ټولې دنیا نه ختم کړې هغه دې ایسي په انسان باندې دونه ستومانی راولي چې یو کار هم درنه نه کېږي خو د ژمي مزاخ چې کوم دی هغه خو صرف صرف په ژمي کې راځي یم تاسو به هم ژمي نه ډېر خوند اخلې زما رواني ما اراده کړې ده ما چې پاکستان ته لاړ شم او په چرکر ولګوم زم پاکستان ته ځم او چې هر کله جوړم چې پاکستان ته ځم نو بیا راځه شي نه څه پکې منځ کې مسله راغلي آو نور موږ غریبانه نه یو تاسو ته پته ده پیسې نشته پیسې السلام علیکم آی السلام علیکم بلستان ساده ول چیر دی سره ګل دې دې ته مخامخ درته ولار دی دیو لگایشه و سری آی خی و وای کنا ورر سی ته بیا ته صدا الو علیکم و علیکم سلام الو السلام علیکم اذا من پروڈیوسر سیب نو السلام علیکم ہلو السلام علیکم ہلو سنگے رو خی سنگے طبیعت خدے یار الحمدللہ بالکل ایک نمبر وعلیکم السلام میں طبیعت خدے ایک نمبر وعلیکم السلام سلام میں طبیعت خدے زوی ما زه ایک نمبر طبیعت می بالکل خدی ته تاثیر زما سلام اورې دی شي زما بخیر السلام علیکم هالو سلام می طبیعت ته خدی خیر دی جی ته خیر طبیعت ته خدی زه خو خیر زما واز درځیو ته تاثیر زما السلام علیکم وعلیکم السلام دا شی پر ورس باندې چلیږي څنګه چل دی الو
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تداسي خليك تجيبونا دنا الاواز ني لازم تجي تبغى خبر بي. الو السلام عليكم. وعليكم الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سنجا ده هابي خير دي جيت عز خيط في يد خدي الحمد لله صار لغاية تخيب. ايك نمبر من هو بطيبك يا قولي ولا عري يا رجيب بس ده يستاذ مين ده يا رو كم كتنا اوي يا باي خخ كارم كمان انا يا ريره بره ناجي ماشي مرغري خطول سلامونه ميدني سي فانديري خدي خام تي ياتين سي دي خدي خام بلا سي دي ما شاء الله خدي خام يا بنت الله دي خدي خام لمشي به ټول باندې ما طرف سلامونه دي اټول ته جماعت طرف دم ډېر ډېر سلامونه وي. غانه ورته پلی کنو بابو شاله ونشي کنا وو غانه ورته بابو لالي ورته پلی کنو بابو لالي او بابو لالي بابو لالي وي بابو لالي او موږ ته پاپو وي شو کوته وبو وي شو کوته وي به وي او وي غرالي او سندره چې کومه ده ستاسو لپاره مونږ ښکلې ښکلې سندرې راوړې دي اوسې درته پلې کوو خلک څه به روکې. السلام علیکم. لږې څو خبرې وکړو که نه ښه صحیح کالر سره خبرې وکړو. السلام علیکم. هلو السلام علیکم. ودرېږه چې زه هم درته وده شم دلته څنګه ښه یې طبیعت دې ښه دی یا لکه تا ته پته ده چې بار پولیس راغلی دی په دروازه باندې پولیس ته لږ وګوره تر پاسه د خوبه تر پاسه د کټه ظالمه. وعلیکم السلام. موږ له دې خوب راوستو څنګه یې رور ښه یې طبیعت ښه دی څوک خبرې کوې او دا کم ځای نه یې ټلیفون کړی دی وروره ټلیفون کړ شو دا چې کله ساړه زیات شي که نه بیا دا وایرې نه دي تارونه چې کم دي بیا دوکې هغه آواز صحیح پاس کېږي نه چې کوم ځای کې یخنی زیاته وي بیا پکې آواز داسې ورو ورو ځي دا په ګر یخنۍ موسم کې دا چا خو ویلې نه دي خو دا لکه ما ته هسې ړه وایي که نه ذهن راته دا وایي چې کېدی شي دا مسله وي نور خو څه کېدی نه شي نور خو ماحول ډېر خراب دی خو دا چې کوم تارونه دي د دوم یخنۍ کېږي که نه چې یخنۍ ډېره وشي بیا کیسه خرابېږي موږ سره ټلیفون کال دی. اسلام علیکم. خیر دی جی الحمدللہ دا اللہ ډیر کرم دی تاسو خی خجی خا زه خو په خبره پوه نه شوم او تاسو ډیر ښه ووی جی ډیر صحیح هم ووی صحیح خبره تاسو وکړه داسې ده پوه نه شو تم پوه نه شو زه هم پوه نه یم تم پوه نه یم ابا په دې یو خبره باندې ډېر ښه پوهېږم چې زما ځي په څوک وږي ډېر خوند راکوي یار تاسو ته هم خوند درکوي یاره ما ته په دې تاسو ته هم ډېر زیات خوند درکوي خوند خو دې په همده کوي لږ کښېنم دا چې ورته سکوش تاسو خوښه ده تاسو چې څکې نه څکې ولې نه څکې یار اوس کوې که نه چې ډېرې غوډرې مزدارې پخې دي. اسلام علیکم. څنګه یې رور ښه یې طبیعت دې ښه دی تا د پاره ما حلوا پخلی ده حلوا حلوا خوري الو تاسو خبرې کې نوم دې څه دی څه خو وایه که نه یار الو چېرته لاړې رانه تا باندې زه چې یم څکم تا باندې زه حلوا هم خورم او ټلیفون چې داسې بیا به څکې داسې وایې دو نظر لږ چلو ټایم شو تا خو اوس راغلی وو ډېر زر تېر نه شو دا ټایم زه هم پې پېر شوم تاسو به هم پې نه یې پېښ شوي او ډېره مزه یې وکړه ډېر خوند یې وکړو ما هم ته ډېر زیات خون وکړو روان پروګرام کې ګډا لږه نوره زیاته کوم زما هم ورته طبیعت شوی دی ځان خیال ساتي ما په دعاګانو کې یاد ساتي سره د ټول ټیم درنه غواړم اجازت.